وزارت زراعت و مldr افغانستان چهل خانه سبزه کې به د حقین در ولایت کنر جوړه سودمن تموم شوده است نجيب الله عامر ترویج ریاست زراعت و مولدین ولایت په رټیو زده گفت موږ پر اتلون کې یو سل پنځه لږ گرین هاوزونه د مواد مخادر وزارت لیګل دی کو دا زمنګ منزور شین نو د سم فکر دی چې د ترویج لپاره به موږ په ټولو ولسوالو کې تقریبا 3 گرین هاوسونه نسب کو ترسو سکتور خصوصي دی ته و هڅيږي او په گرین هاوسونو کې سرمایه گذاری وکړي د حقین میگوين کړه درسال هاي گذشته در, در زمين هايشان کشت هاي مختلفه داشتهند ک ته تکلیف زیات اما حاصلات آن اندک بوده است اما اكنون با داشتنه خانه هاي سبز حاصلات زیادي به دست ميارند حکمت الله میگویت دا هغوی څو مشکلات هم دی اول فصل از منګه یعنی منګه مسرانه شنو او دی کې مشکل دی ورو بیا هم الحمدلله څلور نیم سوا یا 5 سوا منه د مګل بدرنګ کړي دي بیشترین ساحت ولایت کنر را کوهها و دریاها تشکیل داده است به همین دلیل در این ولایت زمین های زراعتی و قابل کشت کم است اما اگر حکومت به ساخت خانه‌های سبز توجه نماید از یک سو حقین از زمین کمشان حاصلات خوب به دست می‌آورند و از سوی دیگر تولید سبزیجات کشور نیز افزایش خواهد یافت